د مشکات شریف حدیث ته حضرت سهل بن سعد رضی الله تعالی عنہ فرمای یو سړی نبی علیه الصلاۃ والسلام تراغه او عرض ورته وکړو یا رسول الله دلني على عمل اذا انا عملته احبني الله واحبني الناس اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم ما تدا سے عمل اخایا چې کله زه وکړم نو الله جل جلاله را سره محبت وکړي او خلق هم را سره محبت وکړي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایل ازهد فی الدنیا یحبک الله وازهد فیما فی ایدی الناس یحبک الناس تر دنیا نه زهد اختیار کړه یعنی په زړه کې د دنیا محبت ما اچوا د دې په ذلیاتو نه مخ واړوا او آخرت طرف ته متوجه شانو الله جل جلاله با تا سره محبت وکړي او سچ د خلق سره پلاسونو کې دي یعنی مال دی یا دولت ته عہدی دی په دې کې رغبت مکوا نو خلق بار تا سره محبت وکړي د غشان بل حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمای اذا رأيتم العبد يعطى زهدا في الدنيا وقلة منطق فاقتربوا منه فإنه يلقى الحكمة کله چې تاسو داسې یو بنده وګورئ چې هغه ته په دنیا کې زهد ورکړی شوی وي یعنی د دنیا سره رغبت نه وي او هغه ته کمګویي ورکړی شوی وي یعنی خبرې کمې کوي او د فضولیاتو خبرو نه ځان ساتي نو تاسو داسې کس ته ورنږدې کېږئ د هغې په مجلس کې کښېنئ ځکه هغه ته د الله جل جلاله د جانبه د حکمت انقا کړی شوی ده د حکمت مطلب دا دی چې الله جل جلاله داسې کس ته پوهه ورکړې وي داسې کس د هر څیز په حقیقت باندې پوهیږي نو د د خولې نه به فایدهمند خبر راوځي او په څوک چې د مجلس کې کینی نو ضرور به ورته فایده رسیږي نو ذکر داسې کس مجلس کې د کیناستلو حکم شوی دی او دا یقیني خبره ده چې چاته حکمت ورکړې شو نو داسې کس ته خیر کثیر ورکړې شو ذکر ربی کریم فرمای ومن یؤت الحکمة فقد اوتی خیرا کثیرا او چاته چې حکمت علم نافع او پوهه ورکړې شو نو هغه ته د ډیر خیر کثیر ورکړې شو هغه ته ربی کریم د جانبه خیر کثیر ملاو شو د غشان بل حدیث کې نبی کریم علیه السلام مبارک فرمای ان الزهد فی الدنیا یریح القلب والبدن وان الرغبة فی الدنیا تطیل الهم والحزن یقینا د دنیا نه بے رغبتی زړه او بدن ته راحت ورکي کوم انسان چې د دنیا نه بے رغبت وي دنیا سره محبت نوي دنیا ته شوق او ذوق نوي ربي کریم هغه بدن ته راحت ورکي او کوم انسان چې د دنیا طرف ته رغبت وي دنیا ته شوق وي نو هغه کس ته خفګان او دغه رنګي او ګدوار د غم ملاويږي انسان بغمجن وي خفه به ذکر دنیا په لذات باندې مشغول دي نو همیشه د فاره به دا غمجن وي نبی کریم علیه السلام مبارک فرمای ما زهد عبد في الدنيا الا اثبت الله الحكمة في قلبه وانطق لها لسانه وبصره عيب الدنيا وداءها ودواءها واخرجه منها سالما الى دار السلام کوم بندا د دنیا نه زهد اختیار کړي یعنی د دنیا محبت د زړه نه وباسي او د ضرورت نه زیات مال او دولت نه بے رغبتی اختیار کړي نو الله جل جلاله به ضرور د پسړه کې حکمت یعنی معرفت او یقین پیدا کړي په جواب حکمت جاری وي د انسان په جواب همیشه د فارا رب کریم د حکمت چنی جاری کی او دنیا عیبونه بیماری او د علاج او خای رب کریم با ورته د علاج وخای او دنیا نه به په سلامتیا سره جنت ته بوزي په دې حدیث کې ذکر شو چې څوک دنیا نه زهد اختیار کړي نو الله جل جلاله بعد د پزړه کې د حکمت او معرفت تخم واچي بیا بر دې خنت جدار اوزي چې په جبه به د الله تعالی د حکمت چني جاری دنیا ټول عیبونه یعنی دنیا په وجه ډیر مشقتونه ستړیاوي ظرفنا کېدل او د الله تعالی نه غافل کېدل دا ټول عیبونه بعد د تر د یقین پسترګو باندې ښکارش
او ورسره د دې روحاني بیمارو علاج به هم ورته معلوم شي او کله چې د دنیا فانی دنیا نزي نو ډېر په سلامتیا سره به جنت طرف ته ځي محمد بن کعب قرظی رحمت الله علیه فرمای اذا اراد الله بعبد خيرا ازهده في الدنيا وفقهه في الدين وبصره عيوبه ومن اوتيهن فقد اوتي خيرا كثيرا في الدنيا والاخره زبردست خبره کړي دا محمد بن کعب قرظی رحمت الله علیه فرمای کله چې الله جل جلاله یو بنده ته د خیر اراده فرمای هغه ته په دنیا کې زهد ورکړي زهد بیرغبتی ورته ورکړي په دین ورته په ورکړي دته د خپل عیبونه ښکار شي او چاته دا شیان ورکړي شون هغه ته په دنیا او آخرت دواړو کې خیری کثیر ورکړي شي وس کوم انسان چې دنیا نه بیرغبتی اختیاري دنیا سره محبت نه دنیا سره شوق نه دنیا سره مینه نه وي نو یا ساتي د زهد ډېر فواید دي یو فائدہ نه ډېر فواید فکی اوله فائدہ دادا د زهد په وجه د انسان توکل په الله جل جلاله باندې پیدا کی دیم دادا قناعت ورته نصیب کیږي قناعت دا د صبر یو قسم دی د انسان توجه دنیا د لذتونو اخرت طرف ته اوړي او شپږم دا دریم سرورم دا چې په خواهشاتو باندې کنټرول پیدا کی پنځم دا د زاهد بنده سره الله جل جلاله او نور انسانان محبت کوي عظیمه خبره دادا چې انسان چې بیرغبتی اختیاري دنیا سره محبت نه کوي نو دغه انسان سره رب کریم محبت کوي او دغه انسان سره انسانان محبت کوي عظیمه خبره دادا زاهد با په دنیا او آخرت دواړو کې مطمئن وي کوم انسان چې بیرغبتی اختیاري په دنیا کې به هم مطمئن وي په آخرت کې به هم مطمئن وي او د زهد په وجه انسان د رسول الله علیه السلام مبارک او صحابه کرام اقتدا کون کې جوړیږي ځکه رسول الله علیه السلام مبارک بم ډیره بیرغبتی اختیار ولا دنیا سره رسول اکرم علیه السلام محبت نه دی کړي همیشه د فاربا رسول الله علیه السلام مبارک بیرغبت او مبارک بر دنیا د دومره التفات نه کوو د دنیا جمع کم یا دنیا په لذتونو باندې مصروف شماده د رسول الله علیه السلام مبارک صفت نو او صحابه کرام هم دغه شان یو د رسول الله علیه السلام مبارک په نقش قدم باندې روان کما عمل چې با رسول الله علیه السلام مبارک نصادر ش هغه به کول نو رسول الله علیه السلام مبارک صحابه کرام هم عمل کول د زهد په وجه انسان د الله جل جلاله په تقسیم باندې راضي وي ذکر رب کریم انسان ته په دنیا کې ورکی دا د رب کریم تقسیم ده او دا د ظاهر سړي علامم دا د بیرغبت علامم دا چې هغه به د رب کریم په تقسیم باندې راضي وي بس چې درکړي دي هغه درکړي د رب کریم تقسیم ده تاسو مو وایا چې زی غریب پیدا کړي مو بلی مالدار پیدا کړي ما ته حسن نه دی را کړي هغه ته حسن ور کړي دي دا د رب کریم تقسیم ده چې رب کریم څخه تقسیم کی پاغي باندې مونږ راضي یو دا د ایمان علامه ده د مؤمن صفت ده د مؤمن خصلت ده چې هغه به د رب کریم په تقسیم باندې راضي او د زاهد بنده د مال او دولت سره محبت نه نو کمال ور سره وی د الله تعالی په لار کې په خوشحالي باندې خرج کوي کوم انسان چې بیرغبت وي هغه د مال سره محبت نه هغه د دولت سره محبت نه او کو رب کریم ورته ور کړي نو هغه د الله تعالی په لار کې مصرف کوي د زهد په وجه انسان د شیطان دنیا او د نفس مکروهاتو نه پامن کوي کوم انسان چې زهد اختیاري او کوم انسان کې چې بیرغبتی وي شیطان هم په امن کې د نفس د خواهشاتو نه هم په امن کې عظیمه خبره خدا اوس به بعض خلک وایي باچا صاحب تبراته وایي چې د زهد د بیرغبتی طریقه څنګه نو ګورا د زهد حاصلولو طریقه دا چې په قران کریم او حدیثو کې د دنیا کوم حقیقت بیان شوی دی انسان هغه وګوري د دنیا فانی والی باندې سوچ وکړي او دنیا محبت په ځړ کې اچول نقصانات او تدان تر